څه ویل دلته؟ هغه تور کارغه ته ویل چې ما ته یو ښایسته شان چړیا وګوره. وایي که په دې ځل هم د انډې نه زوی ونه شو نو ځان له بل واده کومه. مونږ خو هغه ډېر زیات پوهه که خو هغه بالکل نه مني او هسې مینا چړیا دا خبره خو صحیح ده چې زوی د مور پلار سهاره جوړیږي. خو اوس راجو څه کولی شي؟ هغه غریب خو زوی پسې ډېر زیات خفه دی او اوس زه ځمه زما زوی سلطان به زما انتظار کوي. زما زوی سلطان خو زما د کارغه د سترګو